رزو د پرمیټیشن یا ترتیب تعریفته پرمیټیشن یا ترتیب مون ته خی چې په څول آروباندې مونږ کولی شو چې شیان ترتیب کړو یا څو احتمالات موجود دي چې مونږه شانو څه کولی ترتیب او منځام کړو ها د دې کار د پراباځ ته تاسو یو مثال وایم سیدا مثال د مثالونو څخه پیل کو که تاسو په نظر کې ونې شئ سمونګه 3 څوکېلرو یا 2 3 سیدا 3 مې مې پیوهلې او د دې په مقابل کې زه درې شاګردان لرم ا پي سي اوس په ټولاره باندې ځکولای سم چې دغه درې کسان په دغه درې چوکې کې کینو سیدہ ګورئ اول زکول اسم مثلا اول چوکي کې د اي شخص کې نوم په دویمه چوکي کې د بي او په دريمه چوکي کې د سي کس کې نوم همداسې کول اسم دویم دفعه کوم بدلون چې را منستکم مثلا د اي کس په ټاوکي کې نوم د بي او د سي ځایونه بدل ک مثلا اول سي کې نوم بیا بي بی. بیا رسم دته چې مثلا د بي نفر په لومړی چوکي کې کېنو صیدہ د 1 نفر دویم چوکې کی دویمې چوکې کې اودې 3 نفر امر درې نه درې مې چوکې کی دویم دفعه بي خپل ځای کی وي ا او سي او بل سره بدل كم صیدہ سي او اي وکم درېم دفعه ټول نمخ کې په لومړۍ چوکې کې سي کینو کی دویمې چوکې کې هم دا خپل پر ځای وي او بي د سي ځای کې کی کینو په اخری برخه کې زصی هم خپل ځای کې نوم خو ای او بی ځایونه بدلو بی او ای لیک دلته وصافي سب کې چمتونه تغیرات راوستي ګوري یو دوا درې څلور پنځه او شپږ یني دلته په شپګولارو باندې ځکه ولې سم د غدري نفران په دریو چوکيو کې تارتيب کوم او کینا ومای زرمې چې هر الاره ما خوخه کړله سیدا یا هم تاسو د سويلې سي چې د لمړی چوکې د پاره د دغه درې وړ کسانو درې احتمال موجود دي یا اېدا یا بيدا یا سیدا سیدا نو د لمړی چوکې د پاره درې احتمال یا درې چانس دي درې لارې ستدي که اوس په لمړی چوکې کې یو نفر کینی نو د دویم چوکې د پاره به دوه احتمال, پا احتمال پاتې شي او د روسنۍ چوکۍ د پاره بهواز یو احتمال پاتې سی او د غدري وړو چوکۍ او د پاره بدای احتمالات موږ څنګه لاسرولو البته چې دغه دغه اشخاص او دغه احتمالات شمیر به یو بل کې ضرب کوو یعنی لیکو چې 3 ضرب د 2 د 2 لومړي چوکۍ احتمالات دي ضرب د 1 د 3 مړي چوکۍ چې دا مساوي کیږي د چی شي سره دش پاګوسره اوس دغه چی شایده کله چې د دریو نه تر یو پورې موږ ټول په یو بل کې ضرب کړی دی تویل کېږي درې فاکټوریل دغه ترتیب موږ د درې فاکټوریل په شکل خو دلایسو اوس زراځن تاسو به مثال کوم تاسو فکر وکای چې کمنګه څو څو کوي ولرو مثلا 15 څو کوي لومړی څو کوي دویمه دریمه څالو رما او پینځه ما او ورته همدغه مر e. نفران مولرو اي بي سي دي او اي ها د لومړي چوکید لپاره څو احتمال موجود دي دغه پینځه کسانونه تر اوسه هیڅوک نه识 نه دي ټول ولارد دي پینځه احتمال موجود دي د دویم چوکید لپاره څالو دریم لپاره درې څالور مې د پاره دوا او د اخرې د پاره اواز یو کس پاتې ده نو یو احتمال موجود او ده او زه د دې پرچزه په سم دغه 15 چوکې د پاره دغه 15 نفرانو د 900 احتمالونه موجود دي زبایدلتا 15 فاکټوریال معسبه کوم چې هغه د دغه چوکې د پاره د احتمالاتو د شمیر ضرب دی 15 ضرب د څالور څالور ضرب د 3 د 3 ضرب دی دوا او ضرب دی یو سيده چې د دې ځایا بیرهم 15 فاکټوريال محاسبه کیږي دا غره 2 4 ضرب 25 کیږي شل شل ضرب ده شپږو کیږي یو سول شل ځکه چې 3 ضرب ده 2 کیږي شپږ شپږ ضرب ده شلو کیږي یو سول شل اوس نو تاسو په دې ټاول کولی شئ نو ترتیبونه مثلا د کالیو مثلا د خوراک موادو یا مثلا د هر شي مېد موټرو د هر چی شي احتمال لاندې جوړ کې ځکه چې کدلته مثلا سل چوکي وي سل کسانوي سیدا مثلا 200 چوکي 200 کسانوي بیا د دې دغه سې جوړول ډیر سخت د ګوري د شپک دولت چې ما جوړ کړی بیا تاسو مجبور یاستې چې دغه سې هر یو برخه کې چوکی دغه احتمالات او شمېر د هر چوکي د پاره پیدا کوي مثلا لمړی چوکي کې 3 چانس دی د 3 ورډ کسانم کولای لري هر یوه وي خو یو کپل لمړی چوکي کې کینی د دویم د پارهواز دو پاتې کیږي او کدلته یو کینی د دریم د پاره یو چانس دی یو زی یو احتمال موجود دی نو همدا ستا چې کولای سي د فاکټوریل په واسطه د پرمیوټیشن یا ترتیب خپل سارتر ورسوي